السلام علیکم او ستړی مشه زه وکیل خان یم او دا وخت په رش کې راګیر یم سهار وختي دی نور راغتو والا دی او نو په رش کې راګیر شم چې تاسو دا وکم دا طرف چې کوم روان یو نو دا واشنگټن ډي سي اړخ روان یو واشنگټن ډي سي مطلب د دې ځنه تقریبا 10 میله کې دی ما سره 15 میله سفر وکړو د خپل کور نه او واشنگټن ډي سي ته روان یم نور راغتو والا دی رش ته دا ټول خلک چې کم دي نو سرکاري نوکران دي دا کوم چې روان دي څوک سرکاري نوکران دي څوک زما په شانتي مزدورکاري دي نه مزدوري له روان دي نو خو زیاتره چې کم دي نو هغه سرکاري نوکران دي سرکاري مطلب دا چې د امریکا وفاقي حکومت سره یا فدرل ګورنمنت سره داخله کار کوي فدرل ګورنمنت مطلب دا دی چې واشنگټن ډي سي کوم چې د امریکا سرخار دی مازغه دی کیپټل دی چیرته چې ټول وزارتونه دي یعنی د ایجوکیشن منسټري د کامرس د ټریجري دغه شانتي چې کوم دی نور چې کوم تاسو نمونه اخله سوره چې وزارتونه دي نو هغه د هغې فدرل بلډینګونه یا وفاقي ودانۍ څنګه چې په پاکستان کې په اسلام آباد کې وي نو دلته په واشنگټن ډي سي کې دي د امریکا سرخار واشنگټن ډي سي کې چې د امریکې کوپړی ویل کېږي کوپړی مطلب دا دی چې عقل ورته ویل کېږي که نه نو دا د زه نه یم دا خلک وي پوهان وي مشران وي که نه او دغه شانتې لاس مې هم ستړی شو په یو لاس باندې مې موبایل نیولی دی نو مونږ روان یو او په دې رش کې روان یو نو مونږ واشنگټن ډي سي نږدې تقریبا 7 میله لار ده دې وخت کې مونږ الکسانډریا ته را رسېدلي یو دا الکسانډریا چې کومه علاقه ده نو هغې ته را رسېدلي یو د واشنگټن ډي سي سره چې کوم دی نو نږدې بس تقریبا زه به دا ووایم چې 8-9 میله کې دا علاقه ده نو اوس به تاسو سوچ وکړئ پوه نو سره مونږ ور نږدې کېږو واشنگټن ډي سي ته نو دومره به دا رش یا د ګاډو دا چې کوم دی نو سیلاب یا چې کوم دی نو د ګاډو دا دریاب یا چې کوم دی نو د ګاډو دا چې کوم دی نو په غټه شمېره کې چې ګاډي دي نو دا به نور سیوا کېږي که نه مونږ تاسو به پکې روان یو خو خیر مونږ هم د چا نه کم نه یو مونږ هم په خامار کې ناست یو مخامخ نور چې کوم دی زمونږ مخې ته به راخیږي که نه ګوره دغه خبره چې کوم دی نور هم را سره مینه ده سترګې را سره میلاوي خو مونږ سره سترګې نشو میلاولی شرمیږو دی نو دا ګوره ما چې تاسو ته وکړم د سهار وختي ارلی ان د مورنینګ تقریبا 6 بجې دي سره پاسه او دا خبره تاسو به دا وایئ چې دا ټول خلک چې د خیرات له روان دي خیرات له نه دي روان دا مزدورۍ له روان دي نه یو الله خبر دی او یو سړی هم تلل نه غواړي خو بس څه وکړو دا خبره چې روکه غریبي شه او روکه مسافري شه نو مونږ هم په دې لاره روان کړي یو او دا خلک هم روان کړي دي او بس ور روان یو نو زه ګورو چې څه ته نور جوړېږي لږ ته دا ویډیو پاس کړم زه چې مونږ مزدورۍ له روان چې دا ګاډي چېرته روان کړي دي دا ګاډي هم جوړ چې مزدورۍ له روان دي ګپ لګوم دا وګوره ټو ټرک ته وګوره ګاډي ته وګوره وړوکی ډاټسن دی داسې ډاټسن کې مونږ چې کم دی نو 50 شپېته کسان بوځو په کلي وطن کې که نه اوس ورته دې خوا شي بس مونږ واشنګټن ډي سي ته ارلنګټن ته را داخل شوي کوم چې بالکل واشنګټن ډي سي سره په پوله پروت چې کم دی نو ښار دی یا چې کم دی نو ښارګوټی دی په ما باندې ګرمي هم راله ځکه چې موبایل مې هم نیولی دی لاسو کې او زه خره ملګري خو را سره دی نو را سره ډرایوینګ کوي که نه زه هسې شاته ناست یم ورسره نو دا اوس ارلنګټن ته چې کم دی را نږدې شو دا ځایونه تاسو ته ما په تیاره کې یو ورځ ښودلي هم دي که نه او نن تاسو په رڼا کې وینئ لکه مطلب دا دی چې نور راختو واله دی نو نن په رڼا کې دې خوا چې کم دی نو اوس زمونږ چې روان یو نو د خوا لکه چې اوسپنې روانې کړي دي سریه ده سریه ورته وایي که څه ورته تاسو ورته څه وایئ او زمونږ ښي اړخ ته چې کم دی نو رانالډ ریګن ها دا مخامخ چې 3 تورې لګېدلي دي نه دا 3 تورې چې کم دي دا د ارلنګټن قامي مقبره ده دې کې هغه پوځیان ښخ دي کوم چې د جنګونو په وخت وفات شوي دي یا مړه شوي دي او مخامخ چې کومه دا کړکي ودانۍ تاسو وینئ نو دغه چې کوم دی د پینټاګان ودانۍ د امریکې دفاع وزارت دی مخامخ نور هم راوخته بالکل تاسو به وینئ نور سترګه چې کوم دی نو مونږ سره سترګې میلو کړي دي خو د شرم او سره مونږ سترګې نشو میلاولی شرمیږو دی او اوس غوږ کې دی او سره مخامخ چې کوم دی نو رانالډ ریګن ایرپورټ ته رایټ سایډ ته جاستې اوچت شو او دې وخت کې مونږ بالکل غوږ کې راوسې دا پول کراس کو دا پول نو پولیس ما مې ونه ویني کني پرچا د ډارې کوم ستاسو دپاره به پته نشته زه څه کوم که نه او څنګه مې چېرته ویلي وو چې څومره مونږ واشنګټن ډي سي ته ور نږدې کېږو په واشنګټن ډي سي نه دومره به دا رش سیوا کېږي
او څومره چې دا ټایم چې کم دی نو داسې در 9 بجو پورې دلته کې ډېر زیات رش وي، بیا به دلته کې راګاډي بالکل لکه د میګي په قدم شي. اوس دې واقع ورو سلو کېږي او موږ هغه پل ته ور داخلېږو، کوم پل چې کم دی نو کوم چې مطلب دا دی چې کوم پل چې واشنګټن ډي سي ته داخلېږي. یو منټ زره ښه څنګه مې چې ته ویل چې رش به سیوا کېږي که نه، اوس ورته غوږ کېږي د رش سیوا کېږي. مخامخ چې کوم دا پنسل غونته تاسو وینئ، پنسل خو نه دی خیر، دا واشنګټن مانومنټ دی څه چې 555 ویل کېږي. 555 مطلب دا چې دا 555 فوټه دی اوږد دی، دې کې دننه الیویټر هم تللی دی، لیفټ چې ورته ویل کېږي. او انیوی زمونږ هغه ټرک سریې والا ټرک خو هغه رانه مخکې شو، مونږ په موبایل لګولو کې چې کوم دی نو په مزم شو. اوس دا اوس غوږ کې دی، مونږ به داسې ده چې مونږ په دغه باندې ورغلېږو 14 سټریټ، یعنې 14 چې کومه ګلي ده یا کوڅه ده نو په هغې به ورننوځو. ته اوس وګوره دته یې خیال دی. او دا ټول خلک چې ځانان چې کوم دي دا سهار وختي مزدورۍ له را روان دي، څنګه چې خلک اسلام آباد ته ځي، پېښور ته ځي، سرکوټې ته ځي، یا داسې نورو ځایونو ته ځي چې کوم دی نو دفترونو ته روان. دا ټول چې کوم دی نو سرکاري نوکران دي. اوس دا پل چې کوم دی، دا پل چې تاسو وینئ نو دا چې کوم دی څنګه چې دا مونږ کراس کړو نو بس مونږ واشنګټن ډي سي ته داخل شو. د دې نه اخوا ورجینیا ده، او ورجینیا کې بیا داسې تقریبا یو 6 غنټې سفر تا خوا کولی شي، دومره اوږد سفر دی. او دا هایوې ده 395 یعنې 395 هایوې ده. مخامخ دا واشنګټن مانومنټ دی، که سړک دی لکه دې کوم ځای کې ولاړ دی، یا لکه داسې کې خدای نه کې ته واړوم که نه، موږ غریبي ده نو مزدورۍ له روان یو نو بالکل مې ورته خیال نو دا خبره وي. ټرک والا روان و، سایکل والا چیت پیت کو. ښه مونږ به د نیشنل مال چې کوم دی، نیشنل مال دا ایګزټ به اخلو، اخوا چې کوم دی نو نیشنل پارک، کیپیټل 1 ارینا، دغه ټول چیزونه اخوا طرف دا ایګزټ دي. مونږ په دې کوڅه باندې لوړ شو. او زه به تاسو ته اوس نن ښیم چې دلته کې زه در خپل دفتره پورې یا کوم ځای کې چې زه کار کوم راغه ځای پورې به تاسو ته وښیم چې دلته کم وزارتونه راځي. تاسو غوږ کېږده ښه، زه تاسو ته ښیم چې دلته کم محکمې راځي، دلته کمې ادارې راځي که نه. لومړی چې کومه وداني راځي زما او ستاسو ښي اړخ ته، نو دا خو یو هوټل دی که نه، ځکه چې زیاتره چې کوم دی نو د دنیا د ګوټ نه چې کوم پالیټیشنز راځي یا سیاستدانان راځي نو هغوی هم دلته پاتې کېږي. دا شاته دې ښي اړخ ته چې کوم وداني ده، دې کې د پاکستان چې کوم پخواني وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف هم پاتې شوی دی. هغه راغلی چې تېر ځل امریکې ته راغلی نو دلته راغلی، دې کې پاتې شوی. ښه ورپسې اوس غوږ کېږده، یو خو دا وداني د لیکل پکې شوي، دا وداني نه ورسره چې کومه بله وداني ده د دواړو طرفونو ته ګس او ښي اړخ ته، دا د امریکا د خزانې وزارت دی. د خزانې وزارت یعنې دلته چې کوم دی نو مالي فیصلې یا او دلته ډپارټمنټ اف ټریجري او پیسې هم دلته کې پرنټ کېږي، ډالر چې ورته وایي. ښه نو دا خو دغه خبره شوه، دا وداني چې تاسو کومه وینئ. او ورګه د اشارې نه دا ډېره خطرناکه اشاره، په دې باندې کیمرې لګېدلې دي او داسې تصویر د لوباسي، دا خبره داسې تصویر بدله شي کوم دی نو د سامسنګ کیمره موبایل هم نه وباسي که نه، نو داسې تصویر د لوباسي که نه. دا خبره هر سړی د خپل هدف پورې مثال نه ورکوي. زموږ غریب خلک یو سامسنګ نه مخکې نه وتلي که نه، ځکه مې د سامسنګ هغه درکړه. ښه نو دا خو او بیا ورپسې اوس چې کومه وداني راځي مونږ دې خوا راتاویږو، دا مخامخ چې کوم پیلر لګېدلی دی اوس دا چې کوم دی نو دې طرف ته ښي اړخ ته چې زموږ کوم وداني ده نو دا ډپارټمنټ اف اګریکلچر یا د زراعتو د زمیندارو چې کوم دی دا ګوره څومره غټه وداني ده. ښه دا ورته غوږ کېږدئ، دا تاسو وینئ دا ورسره دا ډپارټمنټ اف اګریکلچر یعنې د زراعتو یا چې کوم دی زري یا چې کوم دی نو هغه حساب سره. او بیا د لاندې ځای چې تاسو وینئ که نه دغه ځای کې چې دغه تېر شوي چته دا په ځمکه کې دننه چې کوم ریل ګاډي ځي نو هغه ریل ګاډي ته چې کوم څه ته چې میټرو یا سبوی ویل کېږي هغه شی دی. ښه نو دا خو دغه شان چل شو ورګه. ښه نو دا خو د اګریکلچر یا د زري او دا ورپسې چې اوس کومه راځي نو دا ډپارټمنټ اف دا اوس دا وداني چې دی خو زموږ ښي اړخ ته ده، دا ډپارټمنټ اف انرژي یا د توانایۍ دپاره چې کوم فیصلې دي هغه د دې ځای نه کېږي. وفاقي وداني ده هغه فیډرل. او دا دې طرف ته ګس اړخ ته چې کوم دي نو دا میوزیمز دي، دا عجایبګرې دي، دا چې کوم دی نو په دې کې ګوره چې کوم دی نو اوس ورپسې دغه مخکې وداني چې راځي نو دا څه شي دی. ښه اوس په دې خو یې لیکلي نه دي کې ډېر زما دلته په خپله 12 کالو شو خو د ډېرو ودانو ته تللی هم نه یم. ښه اوس ورته غوږ کېږدئ، دا ښي اړخ ته چې کومه وداني ده نو دا زه فکر کوم چې دا ایویشن والا ده، که خدای مې نه غلطوي، او که غلطېږم نو بس تاسو به مې کریکټ کوئ. دا ډپارټمنټ فیډرل بلډینګ ښه دا بس په دغه چې کوم دی نه دغه والا دا ده ایویشن. ښه او دا څه شی دی 800 انډیپینډنټ ایوینیو.
دا ټول چې کم دین وفاقي ودانې دي او ورسره چې کم دا سپیس میوزیم دی ګس اړخته چې کم دین دا دي کې ټول د لومبني جاز نه واخلي تر نن ورځې پورې په هوا بازۍ کې څومره چې کم ترقي شوی دی نو هغه ټول د طریقې شي او خیر اړخته چې کوم ودانی ده دا ډپارټمنټ اف ایجوکیشن دی یعنی د تعلیم چې کوم محکمه ده د تعلیم چې کوم اداره ده یو خو پاکه دی ګاډي ته وای ځکه نه یار مونږ لار راکا او دا ورپسې چې کوم ودانی د مخامخ نو دا د امریکا چې کوم دین دا فدرال بلډینګ دا چې کوم دین نو د وایس اف امریکا یا د امریکا غږ یا یلا خیر پارکینګ خو به کنه نو د امریکا غږ یا چې کم دی نو د دې ودانې نه د 50 نه زیاتو ژبو کې د نړۍ مختلفو برخو ته مطلب دا دی چې براډکاسټ کیږي او مخامخ چې کوم ودانی تاسو وینئ دوه جنډې دوه بیرغونه چې هم سره د امریکا د کانګرس ودانی ده زیاتره قانون سازي زیاتره قانونونه زیاتره چې کم دی نو هغه په دغه ودانې کې جوړیږي په دې کې کانګرس مینان وسره خوا کې چې کم دی نو سېنټ هاوس سېنیټران دا ټول دغلته کې کینی او دا وسره چې کم دی دا زیړه ودانی دی خو چې دا کته استخکاری دا امریکن انډین میوزیم دی مونږ به تاویګو داسې مونږ به د موټر پسې تاویګو وکس ویګن پسې او الله دې کې دې زمانه دا سپاټ وانخلی نه ځکه چې زه به اوس دې ځای کې دا ګاډی ودرومه نو کوم ځای کې به ودرومه هم دې ځای کې به ودرومه داسې به وکړو ځکه چې زه خپل ځای ته راورسېدم نو زه به دې ځای کې ګاډی یا خدای پاک هلک صبر خو که که نه یاره نه څه لګوي ته چې کم دی نو بل مسلمانانو خیال نه ساتئ ظالمانو ځکه خو چې کم دی نو خلک وایي چې قیامت رانږدې دی ای ښه دا به زه پاس کړم ښه نو ګاډی خو مې ودرو یاره مړه ځکه نه زړه دې مچ شو یار نه لګي ما ورته خیال دی ښه ډېر خلک زما نه تپوس کوي ته څه کار کوې که نه نو زه به څه کار وکړم زه خو مزدور کار سړی یم او دا خبره چې روکه غریبي شه دا اوس په سټریټ پارکینګ دی دلته کې دې ځای کې چې کم دی دا ګاډی مې تاسو به دلته یې ولې ودرو خو زه چې کوم ځای کې کار کوم نو هغوی پارکینګ نه ورکوي که نه خپل امپلویز ته یا خپلو کارکوونکو ته ښه خبرې خو کو ډېرې نور هم کو خو دا وداني چې تاسو وینئ که نه دا یوه دا بره دا زنانه نه یادوم دا وداني یادوم هسې خدای مې کې ته واړوه هسې واک له روانه ګوره صحت جوړي باډي جوړي ښه دلته دې ته دا خبرې پکې لا بیلې صحت څومره مهم دی سحر وختي دا راوتی را لګیا د واک کوي او زموږ سارې دوه پراټې وخورو بیا ورپسې 10 بجو کې دوه پراټې وخورو بیا غرمه کې روټۍ وخورو بیا مازدیګر کې چې اوس بیا ماښام روټۍ وخورو نه او دا خبره سم خوراکونو ته هم کار ویلي او موږ چې وږي شو نو ډوډۍ نه خورو مطلب چې وږي شو یو خو سړی وږي شي ډوډۍ وخوري که نه مونږ عادتاً خوراکونه خو دا زه نه یم دا مشران وایي او تاسو په خپله که دې خبرې سره اتفاق نه لرئ نو هم راته ویلی شي نو زه به خپل کڅوړه واچوم کڅوړه مطلب دا دی چې ماسک چې څه ته وایي که نه او خپله چې کوم دی نو آی ډي او مین داسې چلو شو زه که نه ورګه دا اوس پاس کړو دا د ایجوکیشن وزاني ده ښه د ایجوکیشن منسټري ده کوم مخامخ چې وداني تاسو وینئ او زما سامانونه پرېوتله سامان مطلب دا زما آیډیا او زما چې کم دی نو سامان پاتې تاسو لیدو دا بل یو میموریل دی مخامخ نو اوس به زه خو راکوشم د خپل پلین کوچ نه پلین کوچ خو مې دلته ودرو له خیره سره دې ځای کې بس خدای دې مل شي او په خدای مې سپارلی دی نه او دا خبره دلته ډېره غټه پرچه ده خو 9 نیمو پورې دلته زه ګاډی ودرولی شم که نه بیا 9 نیمو نه پس به بیا ګورو نو رالو دلته کې ښه دغلته کې چې کم دی نو بل یو میوزیم دی او هغه د بایبل میوزیم دی بایبل مطلب دا دی چې د بایبل ټولې نسخې یا چې کوم دی نو بایبل هم پکې ښودل شي زه په خپله ورته نیم تل بیا هم یو ورځ ورته بوځم نو تاسو به یې مو وینئ زه به یې مو وینم که خیري که الله کړی خیري په شریکه باندې ورکړم ما خپله لاری یا خپل پلین کوچ یا خپل چې کوم دی نو سی ورته سورلي یا خپل رایډ امې تاله نه کو تاله شخه دا وینې دا ټول ګاډي چې ولاړ دي دا په کوڅه باندې سټریټ باندې ولاړ دي څنګه انتظام سره ولاړ دي صحیح حساب سره در امریکې سرخار دی امریکې سرخار یعنی واشنگټن ډي سي دی که نه تاسو به هم څه یاد ساتئ او دا پارکینګ لاټ خالي دی ټوله خو موږ له پکې ځای نه راکړي پته نشته کې به ټماټر کري نو که نه یا به ترې پټۍ جوړوي نو په کار دی دلته مو درولې خو زه انیوې بیا هم تاسو د ټولو ډېره مننه چې راسره مل پاتې شوئ او تاسو سره زما ډېر زیات وخت تېرېږي په مسافرۍ کې مطلب دا تاسو ته کیسې کوم تاسو ته ځایونه ښیم تاسو ورسره ایکسپوژر یا نوي ځایونه تاسو وینئ او د نوي ځایونه چې سړی وویني سړی ته زده کړه کوي نو زه یم چې زه تاسو دپاره پکې څه ناسې نوي وي خو تاسو ما ته دا ووایئ چې دې ویډیو کې ستاسو دپاره نوې څه او تاسو پکې څه ولیدل او څه پکې خوښ شو کومه خبره هم خوښه شوه د ټوکو نه علاوه ټوکې خو تاسو دپاره داسې دې لپاره کوم چې تاسو خوشحاله یې نه یار دلته مې هغه هیلې ملګرې پاتې کېده هغه بله څه خوړلې ده یار ډېر زیات ورپسې خفه یم او چې ته پته نشته ما سره غم دا چې ته هګۍ نه یې اچولې د هګو سیزن دی د بچو راوړل که نه نو دلته پاتې کېد نو دغلته پرون په سړک مې مړه ولیده یاره
ډېر مې راړه خپه شو. خو ځه تاسو مو ته دعا کوئ چې الله وبخي نه او ځه نو زه سمه ده هم د دې سره تاسو نه اخلم اجازه. تاسو چې چېرته هم یې بریالي اوسئ، خوشحاله اوسئ، ژوندي اوسئ، ګړندي اوسئ او د لوی الله په امان.